وجه تعالی شل زو روپو خبرې خفسا خپل بوسه بوسه مکه وخانده مخه خفسا خفسا ستادی قران وی ترا باندې مینه شه یا الله چې په ټک ټاک سونه جنہ کې د غلطه زما आवाज او ما سره مننه کې خدای پاکا خدای پاکا چې جامو ګرمول له خټ کې دلو بک دلو خپې او خو هغه په دې سر را ول ټوله مینو لیکل الله تا مړ کې ولې تور سری دي ناغو په درو سره خوښونه وی یو خفسا خفسا څنګه خې ټک ټاک خفسا خې ورا ورې څنګه خورجانې خې ټک ټاک الله دې خفسا ته خورې زته مه خور شو مات نه کړ ځا زازا تا ته مې خور وي ورځه رب دې لکه وکړه بدماشي کې دلته گفتر نه میراته یاد کو هغه ته بده یادو مریم مریم ما خوب لیدو خوب خوب قسم دې سیرو اوس را یاد شو ما مزغو کې نو ما یو زما یو تی او دوانو په خستانه گذر کې ناستیو لاړې تو کوم چخله مې پاک شلې گذر نو مې واس ډیر ګران غاړو او غور ته روان یو خبر اورا افغان جار عمر قربان عمر اګیم را باندې وګټ کنه یو مړه عمر جان خبر اورا مې موت اني ګیم را لګا موت په لنګ گذر کې ناستیو گذر تو ګورا مالانو خوب دے طلاق مانو خوب کو میں پا خوب کو میں یقین کہو کہ اس خواہ رہا کنے یارا خوب کیم تاسو ما ظالمانو لین کوزر تنا پریدے تا صرف تاسو پا لین کوزر کے کرزائی ولی سس رندہ لرم دے خوب کیم زمان حق نستا آگا ایمی بیٹ ورد ہوئی کسا اس دخ پل جان را گئی کی گرد ما اس خبر آو رہے میں موتا پا لین کوزر کے ناستی ہو کنا مریم او تام چشمه چولی پینٹ شرٹ تک تورا چولی سما چسکخ کاری او مام کلین شو کڑو زلپانو که می دلتا تسمه که دیسی ور کلی داوری او پینٹ شرٹ می چڑو کڑو تشمه می لگه وری خسته تشمه وی آوری او وارا چپ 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 خوب که ده حال ما پیدا کوا چپ او منگ روانیو پخار او زانتم دا گانه لگوری بند کمره می پیار کرنگی او زه سترنګ پرې تدیر سي تاو مرا تاو مو تا زم په لاس کې لاس دلی په دې ځای د سترګ دري او لا شو برا چې تا غري الله مرکو الله پاک دې مرکو نشانه بندا زما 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 په خوب زما په زما زما په خوب زما په خوب متیاز ما کوا زما په خوب متیاز ما کوا بلا کای خوب خوب نه منی ته خو ورا خیری په خیر پورې ورا کنه خوب ورا خوب ورا خوب اورا خوب اورا خوب ته مو صاحب خوب دورې درې نه سلور ګولانو لې یاره بس چې مو تا څنګه لاړ شو غر ته وخیجو په غر کې ووري وریږي اې او دا غر په سوګه مو تا ناستیو تا په دې ځای سرګ دلی او ما سره ربا پی سره باپا مو ته ماته چې جان ډېر سهانه موسم دی او اور بلیږي او دلته اې ګډ غوخه په نارې نارې باندې په خپل په اټومیټک شي کې پخېږي او هلته تمبوله کې دلی اوري موتا نه ته زين مړه غته ګولې نه نو په خپل کې چازو خو نه دوه نه روغ هم نه کنه دا ول خوري کنه ول خوري کنه زما دې زخر شي خدای دې ستان نصیب کې اوري امين پای نشاین ته د ګډر مانی ظالم زدار ګډ لال کوم د صورت ته بدل جوړ کوم من دا غر پا سر ناستی و تما تا دا عشق تا پیوی و زدر تا رواب وام او وارا وریگی و تما تا ویچی جان جان نورا بار دل تا نشم تنگی ده تنبو تا تلق وارو او بس لار تو تنبو تا و جزا سنگا سملا ماوری او تا دی کونه گیلا تارا که پاس و جزا گورم خوبی استانا و کارم و پا دیخ پودل چاپی کن دا ما خوب کتو ستا پدر خود دیر غر وطر مانو پراد دادی زما په زړه سار باندې تا ته پته ده وایم نه ته د زړه ارمان